د مینا ټي وي چینل د قدرمنو لیدونکو سلام ستړي مرشي وخت مو په خیر د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته خراغلاست. د طالبانو د ملي دفاع وزارت د الفتح ځواک لومړی کنډک کې له څلور میاشتني عقیدوي او نظامي زده کړو څخه د 300 په شاوخوا کې د کمانډویز ځواکونه فارغ شول. د دفاع وزارت ملا یعقوب یادو ځواکونو ته د هیواد ساتلو او همدارنګه د هیوادوالو سره د نیک چلند سپارښتنه کړې ده. مسکو وای امریکا عمران خان ته د روسي سفر له کبله سزا ورکړه. د روسي د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې امریکا د پاکستان ګوښه شوي لومړي وزیر عمران خان ته د مسکو سفر له کبله سزا ورکړې ده. یاد وزارت زیاته کړې ده چې د لومړي وزیر ځینې ګوندي ملګري په ناڅاپي ډول د هغه د مخالف ګوندونو ته ولاړل او همداراز د عمران خان پر ضد د نه باور تحریک رامنځته شو. روسیا وایي چې تر دې هر څه ته په کتو ښکاري چې امریکا عمران خان ته د مسکو سفر له کبله سزا ورکړې ده. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت دغه راز ویلي په تېر فبروري میاشت کې چې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د مسکو سفر ته چمتووالی کاوه، د سویلي آسیا لپاره د امریکا بهرنیو چارو مرستیال وزیر ډونالډ لیو په واشنګټن کې د پاکستان سفیر احضار کړی و. فشار یې پرې راوړی و خو غوښتنه یې نه ده منل شوې. کرملین ادعا کړي چې دا چاره د خپلو شومو اهدافو لپاره د یو خپلواک هیواد په کورنیو چارو کې د لاسوهنې له شرمه ډکه هڅه ده. د طالبانو د رژیم رئیس الوزرا د زړه په ناروغۍ اخته شوی دی. باوري سرچینې هشت صوب ورځپاڼې ته تاییدوي چې د طالبانو د رژیم رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند د زړه په ناروغۍ اخته دی. دغو سرچینو دوشنبه شپه د وري پر 15مه ویلي چې ملا حسن اخوند د عمومي کتنې لپاره کابل کې د فرانسویانو روغتون ته مراجعه کړې ده. د معلوماتو له مخې نوموړی د فرانسویانو د روغتون په ډیټابیس سیستم کې ثبت شوی او متخصصو ډاکټرانو د طالبانو د رئیس الوزرا معاینات کړي دي. سرچینې په ډاګه کوي چې له معایناتو وروسته تشخیص شوی چې ملا حسن اخوند د زړه د راټولېدو په ناروغۍ اخته شوی دی. د ډاکټرانو د سپارښتنو پر اساس دا ناروغۍ د زړه جدي ناروغۍ ده چې له کبله یې زړه په بشپړه توګه وینه نشي پمپ کولی. د سرچینو په وینا دا ناروغۍ د دې سبب کیږي چې وینه سږو او ځیګر ته بیرته وګرځوي او ورسره د سړي عمر لنډ شي. ناټو وایي د افغانستان تجربې موږ ته د درس حیثیت لري. ناټو وایي د افغانستان له پیښو ترلاسه شوي درسونه به د راتلونکو ستونزو په حل کې وکاروي. د ناټو عمومي منشي ینس سټولنبرګ په یوه خبري کنفرانس کې د تیر کال د فعالیتونو راپور وړاندې کړی دی او خبریالانو ته یې ویلي چې په افغانستان کې بېګڼې لاسته راوړنې لرلې دي خو تر څنګ یې ستونزې هم وي. د ده په خبره دوی په افغانستان کې ډېری تجربې ترلاسه کړي دي چې د ناټو لپاره د یوه درس حیثیت لري او په راتلونکو ستونزو کې به ګټه ترې واخلي. سټولنبرګ دغه راز ویلي چې دوی زرګونه متحدین له افغانستانه ایستلي او دا یې د ناټو په غړو هیوادونو کې میشت کړي دي. هغه له افغانستانه د تخلي ماموریت هم ستر لاسته راوړنه بللې ده. د اسلامي همکاري سازمان وایي د نشه یي توکو په تړاو د نوي حکومت پریکړه ستایي. د اسلامي همکاري سازمان د نشه یي توکو د کرکیلې په تړاو د افغان حکومت د پریکړې هرکلی کړی دی. د اسلامي همکاري نړیوالې ادارې له لورې په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې د افغانستان د سرپرست حکومت تازه پریکړه ستایي او هرکلی کوي. دغه اداره زیاتوي دا چې په افغانستان کې د نشه یي توکو کښت، قاچاق، تولید او کاروبار بندیږي نو نه یوازې د دغه هیواد بلکې د ټولې سیمې لپاره به مثبتې پایلې ولري. د اسلامي همکاري نړیوالې ادارې د غراس پر نړیوال مرستندوی بنسټونو غږ کړی دی چې د دې توکو د کښت د بندیدو په بدل کې د افغانانو لاسنیوی وکړي او له دوی سره بشر دوستانه مرستې ډېرې کړي. بایډن وایي پوتین باید د جنګي جنایت له امله محاکمه کړل شي. جو بایډن وایي د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین جنایتکار دی او باید محاکمه کړل شي. د امریکا ولسمشر جو بایډن په تازه څرګندونو کې ویلي چې په اوکراین کې د ملکي وګړو د ډله ییزو قبرونو موندل کېدل د تاسف وړ مسله ده. د ده په وینا اوس باید دنیا دا وویني چې پوتین څه کوي او هغه په ښکاره یو جنګي جنایتکار دی. د بایډن په خبره له همدې امله باید نوموړی محاکمه شي او ټول یې په اړه د لا ډېرو اسنادو په پیدا کولو بوخت دي. امریکا ویلي هڅه کوي د روسیې جنګي جنایتونه مستند کړي، له اوکراین سره د وسلو او مهماتو مرستې ډېرې کړي او اوکراني پوځ د دفاع لپاره پیاوړی کړي. اروپایي ټولنه وایي له افغانستان سره مو د څلور دېرش ټنه روغتیایي توکو مرسته کړې ده. اروپایي ټولنه وایي چې افغانستان ته یې تازه د روغتیایي توکو او وسایلو یوه مرستندویه بسته رسېدلې ده. د اروپایي ټولنې د بشردوستانه خدماتو او بحران د مدیریت کمیشنر یانتس لناریچچ ویلي چې دغه څلور دېرش ټنه روغتیایي توکي او وسایل به د افغانستان روغتیایي برخې ته وسپارل شي.
نوموړي ویلي چې دوی له افغانستان سره د بشردوستانه مرستو ادامې ته ژمن دي او تر هغې چې اړتیاوې د افغانانو ملاتړ کوي. هغه ته مخ ښودلې ده چې د اروپایي ټولنې مرستې وکړی شي افغانان له روان وضعیته وژغوري او د دوی په ژوند کې مثبت بدلون راولي. استرالیا وایي افغانستان سره څلوېښت میلیونه ډالر نور مرسته هم کوو. استرالیا له افغانستان سره څلوېښت میلیونه ډالر اضافه مرسته کوي. دا استرالیا د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې په افغانستان کې روان بشري ناورین د اندېښنې وړ دی او دوی تمه لري چې نړیوال وکړی شي دغه ناورین کابو کړي. د استرالیا د بهرنیو چارو وزیر په دې اعلامیه کې ویلي چې دوی د ملګرو ملتونو د مرستندویه ماموریت په چوکاټ کې له افغانانو سره خپلو مرستو ته ادامه ورکوي. هغې ویلي چې دوی تر دې وړاندې له افغانستان سره سل میلیونه ډالر مرسته اعلان کړې وه او شاوخوا څلوېښت میلیونه ډالر نور هم پر زیاتوي. استرالیا ویلي چې په کابل کې د پخواني حکومت له سقوط وروسته افغانان له ناوړه اقتصادي وضعیت سره مخ دي. دوی دندې له لاسه ورکړي دي. د کورنیو اقتصادي وضعیت خراب شوی دی. لوږه مخ په پراخېدو ده نو ځکه د نړیوالو له لا ډېرو مرستو ته اړتیا ده. د اوکران ولسمشر وایي نړۍ به بوچا ښار د روسیې د نسل وژنې د ځای په توګه وپیژني. د اوکران ولسمشر ولادیمیر زلینسکي وروسته له هغې په بوچا کې روسیه په جنګي جرمونو تورونه کړه چې د روسیې پوځیانو له وتلو وروسته د ښار په کوڅو کې په لسګونو جسدونه وموندل شول. بوچا چې تازه د روسیې پوځیانو له ولکې آزاد شوی د راپورونو په اساس په لارو او کوڅو کې یې لسګونه مړي پراته دي. زلینسکي پرون د بوچا ښار په یوه څنډه کې خبریالانو ته غږېده. ده وویل دا جنګي جنایتونه دي او نړۍ به یې د نسل وژنې په توګه وپیژني. تاسو نن دلته یاست او ګورئ چې څه پېښ شوي. موږ پوهیږو چې په زرګونه خلک وژل شوي او ژکنجه شوي، پښې یې پرې شوي دي، په ښځو جنسي تېرې شوي، ماشومان وژل شوي. زما په اند دا له دې څخه ډېر دي. دا نسل وژنه ده. وروسته له هغې چې زلینسکي خبرې وکړې اوکراني چارواکو ژورنالیستان هغه ځای ته بوتلل چې د دوی په وینا د ماشومانو لپاره د اوړي استوګنځای و او دوی ته یې د پنځو کسانو جسدونه وښودل چې لاسونه یې شاته تړل شوي وه. ایران وایي دوی له افغانستان سره بشردوستانه مرستو ته ژمن دي. په ملګرو ملتونو کې د ایران دایمي استازي مجید تخت روانچی ویلي دوی په افغانستان کې روان اقتصادي وضعیت ته اندېښمن دي خو تر خپلې وسې له دغه هیواد سره مرستو ته ادامه ورکوي. د نوموړي په خبره ایران د اګست له میاشتې راهیسې څو جوپې بشري مرستې افغانستان ته لیږلي دي او د لا ډېرو مرستو لیږلو ته ژمن دی. هغه همداراز په ایران کې د میشتو افغان کډوالو یادونه هم کړې ده. وایي چې دوی د میلیونونو افغان کډوالو کوربه دي. نو په دې برخه کې هم د نړیوالو پاملرنې ته اړتیا ده. ایران داسې مهال د افغان کډوالو د کوربتوب خبره کوي چې په وروستیو کې یې د دغه کډوالو پر وړاندې ناوړه چلند ډېر کړی دی. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه تر همدې ځای او تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شي. د خدای پامان.